دا د فکر په نوم جوړه شوې فیسبوک پاڼه ده چې تقریباً 1,32,000 فالوورز لري. د همدې فیسبوک پاڼې اډمین ذاکر ځلاند نومېده، مګر څو ورځې وړاندې د فکر په نوم جوړه شوې فیسبوک پاڼه د یو نامعلومه شخص لخوا هیک شوه. ذاکر ځلاندي په اړه داسې وایي: موږ هیڅ نه پوهیږو چې څرنګه یو هیکر په دې بریالی سو چې زموږ فیسبوک پاڼه په خپل کنټرول کې واخلي او په دې بریالی سي ترڅو زموږ فیسبوک پاڼه هیک کړي. اوس مهال د فکر په نوم جوړه شوې صفحه موږ پورې اړه نه لري. خپلواک صفحې پر اړه داسې لیکي: د فکر په نوم جوړه شوې فیسبوک پاڼه د یو نامعلومه شخص لخوا هیک شوې ده. نور ذاکر ځلاند پورې اړه نه لري، تاسو خبر اوسئ. اوس دا پوښتنه پیدا کېږي چې څرنګه یو هیکر په دې بریالی سو چې د فکر په نوم فیسبوک پاڼه هیک کړه. فیسبوک څنګه هیک کېږي او څرنګه کولی سو خپل فیسبوک اکاونټ ریکور کړو، خپل فیسبوک اکاونټ سیکیور کړو. یعنې څرنګه سوشل میډیا هیک کېدلی سي. که چیرې تاسو فیسبوک کاروئ، ټیک ټاک کاروئ یا هم یوټیوب چینل لرئ او غواړئ په راتلونکي وخت کې ستاسو فیسبوک اکاونټ هیک نسي، ستاسو سوشل میډیا د نورو اشخاصو په لاس کې ورنسي او هغوی ورڅخه ناوړه استفاده ونه کړي، نو دا ویډیو له پیل نه تر پایه راسره سټیپ بای سټیپ وګورئ. ګرانو دوستانو، هیڅ داسې طریقه وجود نه لري چې یو هیکر راسي او پر مستقیم ډول ستاسو سوشل میډیا په بشپړ ډول هیک کړي، که هغه فیسبوک وي، ټیک ټاک وي یا هم یوټیوب. یعنې دا هیڅ امکان نه لري چې هیکر په مستقیم ډول ستاسو سوشل میډیا در هیک کړي، مګر دا هغه وخت ممکن ده کله چې تاسو پر خپله یو غلطي وکړئ او هیکر ته دا لاره برابره کړئ چې ستاسو سوشل میډیا در هیک کړي. هغه غلطیانې څه دي چې له امله زموږ سوشل میډیا د نورو اشخاصو لاس ته لویږي او هغې ترېنه ناوړه استفاده کوي. لومړنۍ غلطي چې موږ او تاسو ډېر ترسره کوو هغه د نامعلومه اشخاصو لخوا رالیږل شوي لینکونو باندې کلیک اخیستل دي. ډېری وخت ځینې ملګري موږ او تاسو ته د وټساپ، ټلګرام او یا هم د مسنجر د لارې ځینې داسې لینکونه رالیږي. کله چې موږ ورباندې کلیک واخلو نو موږ اړتیا لرو چې په یاد لینک کې خپل ځان دپاره اکاونټ نوی جوړ کړو یا هم پخوانی فیسبوک آی ډي یا هم د جیمیل د لارې لاګین سو. کله چې موږ په یاد ویبسایټ یا په یاد لینک د لارې لاګین شو نو دغه پاسورډ هغوی د ځان سره سیف کوي او په راتلونکي وخت کې له همدې څخه استفاده کوي ترڅو زموږ سوشل میډیا د هغوی لاس ته ولویږي. دا هغه طریقه ده چې ډېر اشخاص له همدې طریقې څخه استفاده کوي او د لینک د لارې ستاسو فیسبوک آی ډي یا ستاسو نورو سوشل میډیا هیک کوي. دغه لینک په یو داسې جوړښت سره لیکل شوی او جوړ شوی وي چې هر څوک ورباندې پر اسانۍ نه پوهیږي. په یاد لینک کې لومړی داسې لیکلي وي: تاسو پر دا لینک باندې کلیک واخلئ، تاسو به یو جایزه ترلاسه کړئ یا هم وړیا انټرنیټ او یا هم همدې ته ورته نور ځینې لیکلي کړي وي. یعنې هر شخص په اسانۍ پرې نه پوهیږي، نو په هغو لینکونو باندې کلیک مخلئ کوم چې تاسو نه پیژنئ او یا هم نامعلوم اشخاص تاسو ته رالیږي. دوهمه طریقه د ایمیل د لارې ستاسو فیسبوک اکاونټ هیک کېدل دي. موږ لا تر اوسه پر دې نه پوهیږو چې زموږ جیمیل اکاونټ په کومو ویبسایټونو کې لاګین شوی ده، زموږ جیمیل اکاونټ په کوم موبایلونو کې لاګین ده. د همدغې ایمیل د لارې ستاسو مکمله سوشل میډیا در هیک کېدلی سي، که هغه فیسبوک ده، ټیک ټاک ده یا هم یوټیوب ده. کله چې جیمیل هیک سو نو ستاسو دغه ټوله سوشل میډیا د نورو اشخاصو لاس ته لویږي. اوس دوستانو راځو او خپل جیمیل اکاونټ چک کوو چې آیا زموږ جیمیل اکاونټ خو به د نورو اشخاصو پر موبایلونو کې نه وي خلاص څه، آیا زموږ جیمیل اکاونټ خو به نه وي هیک شوی. که چیرې هیک شوی وي نو موږ به سمدلاسه ریکور کړو. راځو دا سټیپ هم راسره فالو کړئ. ښه نو ګرانو دوستانو، تاسو راسئ پر خپل موبایل کې د جیمیل په نوم اپلیکیشن اوپن کړئ او بیا دې ځای کې هغه ایمیل انتخاب کړئ کوم چې تاسو غواړئ چک یې کړئ. سیکیورټي چک کول چې تاسو غواړئ همغه ایمیل په دې ځای کې انتخاب کړئ او بیا دوستانو په منیج یور ګوګل اکاونټ باندې کلیک واخلئ. په دې ځای کې دوستانو تاسو سیکیورټي برخې ته راسئ. موږ غواړو د همدې جیمیل اکاونټ سیکیورټي برخه چک کړو. په دې ځای کې لومړنی اپشن موږ او تاسو سره ګوګل فرانس په نوم باندې اپشن راځي چې ستاسو دغه جیمیل اکاونټ په څو موبایلونو کې اوس مهال لاګین ده. که چیرې تاسو ورباندې کلیک واخلئ، تاسو لیدلی سئ دوستانو زما جیمیل اکاونټ په 2 موبایلونو کې لاګین ده، یو هم ویو او بل هم اوپو. که چیرې زه پر دې اوپو باندې کلیک واخلم
نو تاسو دوستانو دې ځای کې لیدلی سئ دا ویوو زما خپل موبایل ده، اوپو هم زما خپل ده. خو که چیرې زه وغواړم د اوپو څخه خپل موبایل دا جیمیل اکاونټ لاګ اوټ کړم، پر همدې اوپو باندې زه کلیک اخلم. په دې ځای کې موږ او تاسو سره یو بل اپشن مخته راځي د ساین اوټ په نوم باندې. تاسو به پر همغې باندې کلیک واخلئ او خپل جیمیل اکاونټ به له نورو نامعلومو موبایلونو څخه لاګ اوټ کړئ. دا دوستانو د یو موبایل څخه د خپل جیمیل اکاونټ د لاګ اوټ کولو طریقه ده. که چیرې تاسو نه پوهېږئ چې ستاسو جیمیل اکاونټ په کوم موبایل کې لاګین ده، د دې موبایل سربیره. دا دوستانو له دې نه وروسته یو ځل بیا بیک راځو. په دې ځای کې یو بل اپشن موږ او تاسو سره دی په دې نوم ده کنیکشن پر نوم، چې زموږ جیمیل اکاونټ اوس مهال په څومره ویبسایټونو کې لاګین ده، څومره اپلیکیشنونو کې زموږ د جیمیل اکاونټ لاګین ده. که چیرې زه په دې کنیکشن باندې کلیک واخلم، په دې ځای کې به ما سره هغه اپلیکیشنې او هغه ویبسایټونه مخته راسي پر کوم کې چې ما خپل جیمیل اکاونټ لاګین کړی ده. تاسو دوستانو لیدلی سئ ما ورباندې کلیک واخیسته، زما د جیمیل اکاونټ اوس مهال له چټ جي پي ټي، فیسبوک او انسټاګرام دې ته ورته له هیجن په نوم ویبسایټ سره کنیکشن یې جوړ کړی ده، یعنې ما ورباندې اکاونټونه جوړ کړي دي. که چیرې زه پر چټ جي پي ټي باندې کلیک واخلم او غواړم خپل ایمیل له چټ جي پي ټي څخه ریموو کړم، په دې ځای کې موږ سره یو اپشن ده ډیلیټ کنیکشن وذ چټ جي پي ټي. زه به راسم پر همدې باندې به کلیک واخلم او زما کنیکشن به له چټ جي پي ټي سره ختم سي. په همدغه طریقې تاسو کولی سئ له هر نامعلومه ویبسایټ څخه خپل جیمیل اکاونټ لاګ اوټ کړئ. که دغه ویډیو معلوماتي و حتمي لایک ورکړئ او که په چینل کې راسره نوي یاستئ چینل درسره سبسکرایب کړئ تر څو زموږ نورې معلوماتي ویډیوګانې تر تاسې حتمي در ورسیږي. میلاویږو به پر بله راتلونکي ویډیو کې، تر بیا ښه وخت ښې چارې الله مو مل شه.